تاسو واتساپ جوړ کړی دی، تاسو غواړو چیرې دی واتساپ ته مو نمبر چینج کړو. ډېر کسان داسې وي چې هغه واتساپ جوړ کړی وي، هغه غواړي چیرې دی ته مو نمبر چینج کړو، چې د څومره کانټیکټ نمبر دي، څومره خلک دی، هغو ته مو د نوی نمبر ښکاره شي او مو نمبر چینج شي. دا به تاسو څرنګه کوو، طریقه درته ښیم، ګورو ورته. چې ګورو ورته تاسو به لاړ شو واتساپ ته. واتساپ کله وکړو، 3 ډاټ باندې کلیک وکړو، په سیټینګ کلیک واخلو، دې آپشن یې درکړی اکاونټ، په دې اکاونټ کلیک وکړو. هر دوه واتساپو کې یوه طریقه دی. لاندې آپشن یې درکړی دی چینج فون نمبر، په دې چینج فون نمبر باندې به تاسو کلیک وکړو. خو یوه خبره یاد وساتو، که دا سیم کوم نوی وي، دا تاسو سره موبایل کې ډېره به ښه وي، دې ته دغو کال کوي. بل زړه سیم ته څه کوډ نه سي، هغه مه ډارېږو. نیکسټ باندې به تاسو کلیک وکړو. بس تاسو له زوړ نمبر یې راواخیستو، لاندې تاسو ته یې نوی نمبر راواخیستو. دې کې تاسو ته نوی نمبر سلیکټ کو، کنټري کوډ ورته تاسو بدل کو. فار ایگزامپل زه به دا یو څه یو نمبر ولګوم. دا اوس ما یو نمبر ورکې ولیکلو. بیا به تاسو څه وکړو، هغه نه بعد په دا نیکسټ باندې به کلیک واخلو. چې نیکسټ باندې کلیک واخلو، دغسې انټرفیس راغلو. تاسو ته د کومې کانټیکټ نمبر یې هغو ته د خپل نمبر شو کوئ او جمع شو کوم ورته. دا آپشن به تاسو آن کو، څومره خلک وي هغو ته به د نوی نمبر شو شي. دا چې کله آن کو، دې ځای کې آپشن یې درکړي تاسو ټولو ته ښیو که نیمو ته. که ټولو ته تاسو ښیو، دا پاسه ته وخېژوو، که نیمو ته ښیو، لاندې آپشن یې درکړی. دې کې بیا کسان خون تاسو ایډ کولی شو. د مسؤلین وکړو، دا تاسو دې باندې کو د سپین ته، نو دا به هلته شي. بیا لاندې آپشن یې درکړی دی ډن، په دې ډن باندې کلیک واخلو. دې ځای کې تاسو ته دا نمبر ته چینج کول غواړئ او چې موږ چینج کوو، لاندې آپشن یې تاسو ته درکړی دا شی باندې کنټینیو. بیا به تاسو په دې باندې کلیک واخلو. زه اوس په دې باندې کلیک خلم. ښه جي، دې باندې ما اوس کلیک واخیستو. کلیک ما واخیستو، دا به لغونتې لوډینګ وکړي. چې لوډینګ وکړي، دې کې بیا مو ته چې دا سیم که تاسو سره په موبایل کې وي، موږ دې ته اټومیټک کال کوو ویریفیکیشن دپاره. په ډېرو کسانو سره به وي، بهتره دا موبایل کې وي، نو زر به وشي، ټینشن به نه وي. ښه، اوس ډېر کسان یې نه مو بهر ملک کې مو سره خوشتانه. بیا به څه کوو، لاندې آپشن یې بل یو درکړی. که وي تاسو سره، تاسو کنټینیو باندې کلیک واخلو. که سیم تاسو سره نه وي، لاندې آپشن یې درکړی ویریفای انادر وی. د کوم سپین لین دی لاندې، دې نه لاندې کسې لیکلي دې ته، زه ته دا لین خم وکم. بیا به تاسو په دې باندې کلیک واخلو. په دې کلیک واستو، دې کې تاسو ته مو ورته میس کال وکړو یا میسیجر واستوم، څه وکړو، تاسو بیا هغه سلیکټ کو. که تاسو سره نه وي، سیم ته به اس ام اس راشي، بیا په بل باندې تاسو سلیکټ کو. صحیح شوله. تاسو په کوم یو باندې سلیکټ کوو، په هغه باندې تاسو ته کله سلیکټ کو، بیا به هغه نه بعد تاسو ته د کنټینیو آپشن یې درکړی، په دې کلیک کو. هغه نه بعد به تاسو ویریفیکیشن وشي. دغه طریقه یې وه. صحیح شوله. که بیا څه مشکل وي، کمنټ کې لیکلی شو. نوې ویډیو دپاره اکاونټ فالو کو، د مخکې د ملګرو سره یې شیر کو. که چاته معلومات نه وي، پیدا ورنه واخلي. چې چېرته خوشحاله اوسو، د لوی الله په امان.